هر چا بدګمانه شولې رقیب دې واخیست د پیسو په خاطر رقیب دې واخیست د پیسو په خاطر یجینې دومره بیمانه شولې یجینې دومره بیمانه شولې ځکه په هر چا بدګمانه شولې ځکه په هر چا بدګمانه شولې په چا رحمت د باران اورېدي په چا رحمت د باران اورېدي مال خو تندر د اسمانه شولې مال خو تندر د اسمانه شولې ځکه په هر چا بدګمانه شولې ځکه په هر چا بدګمانه شولې د وخت فرعون دې پسکونه مړېږي د وخت فرعون دې پسکونه مړېږي د پوښتنو وینې ارزانه شولې د پوښتنو وینې ارزانه شولې ځکه په هر چا بدګمانه شولې ځکه په هر چا بدګمانه شولې چې د هغې ډولۍ د کلي لاړه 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 زندګۍ ته سرتور ته ګرانه شولې زندګۍ ته سرتور ته ګرانه شولې ځکه په هر چا بدګمانه شولې ځکه په هر چا بدګمانه هغه چې تا بیرته راکړې په بنګړي تا بیرته راکړې په بنګړي ولاړ دی د قسمت گاڑی مړق نه وهي بیخي ولاړ دی هغه چې تا بیرته راکړې په بنګړي ولاړ دی د قسمت گاڑی مړق نه وهي بیخي ولاړ دی او د ښار ځوانان خدای خبر ولې په کورونو ناستي د ښار ځوانان خدای خبر ولې په کورونو ناستي د جنکو د مکتب مخې ته وحشي ولاړ دی او مونږ څه خبرو د ښار ځوانان خدای خبر ولې په کورونو ناستي د جنکو د مکتب مخې ته وحشي ولاړ دی او مونږ څه خبرو چې دعوه د ملکیت به کوي مونږ څه خبرو چې دعوه د ملکیت به کوي مونږ خو ویل چې لاروی د عارضي ولاړ دی مونږ څه خبرو چې دعوه د ملکیت به کوي مونږ خو ویل چې لاروی د عارضي ولاړ دی او د سپوږمۍ خېلو په شپه ماتې شوې د وصل وادې د سپوږمۍ خېلو په شپه ماتې شوې د وصل وادې د مینانو په سر ستوری سبایي ولاړ دی او اوس د مقدار او د معیار په فرق پوه شولې اوس د معیار او د مقدار په فرق پوه شولې یو لوی هجوم دی یو سړي ته سلامي ولاړ دی اوس د مقدار او د معیار په فرق پوه شولې یو لوی هجوم دی یو سړي ته سلامي ولاړ دی او که غلطېږم نه پښتون دی او یا څوک منتظر که غلطېږم نه پښتون دی او یا څوک منتظر خلک ترې چار چاپېر ځي او دی په ځي ولاړ دی او ما سره نه ځي د ژوندون په خوشې لاره مزید هغه په ما باندې کوي بدګماني ولاړ دی
او سویمه ورځ ده سویمه ورځ ده چې خپل ځان محسوسومه داسې سویمه ورځ ده چې خپل ځان محسوسومه داسې چې یو سړی دی په محفل کې سیوایي ولاړ دی سویمه ورځ ده چې خپل ځان محسوسومه داسې چې یو سړی دی په محفل کې سیوایي ولاړ دی او څوک د خپل ځان په لټون ورک څوک د جانان په تکل څوک د خپل ځان په لټون ورک څوک د جانان په تکل سوالیه نشان د هر چا په تندي ولاړ دی څوک د خپل ځان په لټون ورک څوک د جانان په تکل سوالیه نشان د هر چا په تندي ولاړ دی او ټول مینان د ښایستونو په خوږو ماړه شول ټول مینان د ښایستونو په خوږو ماړه شول خو یو پر هر دی چې تر اوسه ارماني ولاړ دی عنوان دی زه دوزخي پیغله یم ربه عزت هم راکړه ربه عزت هم راکړه ښه ډېر دولت هم راکړه ماله قارون په شانې ډېر مال دولت هم راکړه ماله مې خپله برخه دلته جنت هم راکړه دلته راحت هم راکړه ځکه یې غواړم چې دلته د هرې پیغلې دنیا دوزخ ده ربه په دې دوزخ کې تیاره وحشت کې پیغلو کې ژوند تېروي ګل غوټۍ ژوند تېروي او زه رڼا پکې هم یو دوزخي پیغله یم تر اوسه ما هم ویل چې خیر دوزخ هم ښه دی ویره وحشت هم ښه دی ځکه جوړ کړی مونږ لا رب سینګار کړی مونږ له دې بل جهان کې جنت خو نن په دې دوزخ کې بل شان عذاب دی په ما خو نن په دې دوزخ کې بل شان عذاب دی په ما زما لاس پې تړلي شونډې مې هم ګنډلي سترګې پرانیستې مې دي ورته په غټو ګورم یو څو ماران لګیا دي څخه ماران لګیا دي خوري مې ربا یو څو ماران لګیا دي څخه ماران لګیا دي خوري مې ربا له دې عذاب نه وروسته ما اراده وکړله او ښه مې د زړه وکړله زه قبل عمره به د بل جهان دوزخ هم زما حصه د جنت ماله هم دلته راکړه چې زه د دې دوزخ نه جنکۍ وباسمه ګل غوټۍ وباسمه ته ما رڼا له ربه نوره رڼا هم راکړه پوهه ښکلا هم راکړه هغه رڼا به ورکړم مینه ټوله ښکلا به ورکړم ټوله خندا به ورکړم ټولو پیغلو کې لزا چې شي رڼا ټولو ته ښکلې دنیا ټولو ته زه د تیاره کې یم خو چې شي جهان کې رڼا پښتونستان کې رڼا د خپل جنت په بدل دنیا جنت بکړمه پیغلې خوشحاله به وي خیر دی د مرګ نه پسته یو زه رڼا دې یمه بیا په دوزخ کې ربه